بخیرونه الحمدلله د خوشحالی خبره دا ده چې زمونږه زیاتره زمونږ د روجیان او پښتانه بلعموم یو ځل بیا پای کو ولا ډبولې دي او دا تاریخي زده کړې دي چې زمونږه قام یې کوي او دا سوالنې ځل نه دی الحمدلله او نه انشاءالله دا اخیری ځل دی دا یو داسې میدان دی د ډبل شا والا چکر چې په دې کې به مونږ انشاءالله ولزیز کوم په کرکټ کې سینچریو شوالی که مونږه د فوټبال په ګولونو کې سینچری نشوالی دی عمل کې به یو ځل سینچری وهو ارنینګ ایپس چې کوم دي په دې باندې قام تباه دی قام عاشق دی قام مین دی قام حرام خور دی قام تیار خور دی او دا سلسله به زمونږه جاري راځم دې له چې پایکو ایپ یا پیکو ایپ زیات خلکو ته پیکو ایپ وایي او پیکو ایپ هغه پیکو که تاسو لیدلي هغه کوم هغه مندړنوان چې راخلاصیږي او نسوار او تماکو ټکۍ دغسې خلک ټکولی دی دا پایکو په نوم باندې ایپ و خلکو به 500 سل او 200 او 1000 روپو پورې روپۍ ور اچلې او ماښام له به دې ته حق حلاله مزدوري ورکوله اول خو دا سوچ پکار دی چې حق حلاله مزدوري چې څه ته وایي که په دې مارکیټ کې خبره وکړو یا د انسانیت سره د تړلي کاروبارونو خبره وکړو نو د خوراک کاروبار داسې یو کار ده چې دا همیشه ژوندی وي هر وخت وي د خلکو مجبوري وي او دا کار هر وخت په ګرود کې وي خلک ډیریږي خلک خوراک غواړي خلک هر څه چې کیږي خو خلک د کپلو نه بغیر پاتې کیدی شي البته خلک د خوراک نه بغیر نه شي پاتې کیدی د خوراک په کاروبار کې ګټه د شلو نه د 50 فیصدو پورې په مشکله باندې راځي خلک دا هم سوچ نه کوي او دا ډېره ښه خبره ده عقل مونږ له خدای را کړی دی دا به انشاءالله العزیز مونږ خدای پاک ته دغسې امانت واپس رسو چې مونږ په دې امانت کې خیانت نه دی کړی څنګه چې تا را کړی دی همدغسې م در واپس را وړی دی یعنی مونږ له خدای عقل را کړی دی که ما د خوراک د کاروبار خبره وکړه هارډلی 20-25 او 30% ارنینګ راځي مونږ دا هم سوچ نه کوو چې یو څو په چاله زه 10,000 روپۍ په ډالرو کې 20,000 روپۍ بیا په ډالرو کې کنورټ کوم ورکوم دا مال د میاشتې د هفتې په حساب څنګه 50% او 40% او 50% او 100% ګټه راکوي پرافټ راکوي د ارنینګ ایپ چېرته چې دا انسي تاویږي طالب علمان یې ډېر زیات بېتوله والی دي په سعودي عرب کې په دوبۍ کې چې کوم مسافر دي الحمدلله هغه ډېر زبردسته والی دي پیسې ټکې چې دي نو دا دې ته په عامه ژبه کې مونږ مال وایو مال فتنه ده دا چې څومره کمیږي نو دومره به مونږ پخواني زوړ حالت ته ځو او زموږ مشران وایي چې پخوانی وخت ډېر ښه و خلک ډېر په سکون کې و خلک ډېر راحت کې و ډېر زیات غیر ضروري مسلې ټینشنونه ډپریشنز انزایټیز فوبیاز دا چکر یې نه وي نو څومره چې دا معاشره د مال نه پاکیږي د پیسو نه پاکیږي دومره به سکون اطمینان بیا واپس سوا کیږي د مشرانو د وینا مطابق دا ترقی معکوس چې څه ته وایي یا ریورسل یعنی په ریورس تک دی په ریورس ګیر کې چې کوم تک دی دې سره نه صرف زموږ د مشرانو سپینګرو ښه تجربات کیږي دي چې دنیا نه ځي نو دوی به صرف او صرف د زرونو سونو او زرونو تجربو سره تلي د زده کړو سره به ځي او نوی نسل چې دی هغې هم چې یو بوت کوم بیا خبره کوم دا غیم زده کړه کیږي دا غیم کار روزګار یعنی لرننګ پروسس دی سمپلی او دې کې خلکو بیزیم خرچ کړي دي ګډې غواګانې میخې خرچ کړي دي او په پای کو ایپ کې لګولې دي دا هم ډېره د خوشحالۍ خبره ځکه ده چې د ګډو د بیزو د غواګانو د میخو د غویانو د دې ناراضي فیټس او فیټس پی زمانه د انساني صحت لپاره وزن سیوا کېدل دا چې کوم سټارچ سره ځي په وجود ته دا د شودو سره خلک بیا شملې او ماسته کوي او دغه بیا د هډوکو لپاره د یوریک اسید اضافه کوي خصوصا د بوډاګان د هډوکو لپاره دا ډېر نامناسب کار دی چې بېتوله شملې او ماسته خلک خوري بیا په وجود کې خراب کولیسټرول سیوا کیږي یا غوښې دي دا ځناور چې بیا زاړه شي بیا خلک لالی بیا غوښې خوري نو هغه بیا نور هم ډېرې مستې جوړوي نو دا ډېر ښه کار شوی دی چې خلکو غواګانې میخې خرڅې کړي دي او الحمدلله دغه ګټه چې کوم دی دا په پایکو ایپ کې لګولې ده او هغه پرونه بل پرون د مارکیټ نه تښتېدلې دي او دا اولنی ځل نه دی چې خلک به راځي او انویسټمنټ په نوم به پیسې راغونډی او تښتي به تاسو یقین ساتئ د الله تعالی په فضل کرم سره به دا سلسله چې کوم ده دا به د پښتون قام سره او زموږ د دې روجو سره به دا سلسله تر ورځ د قیامت روانه وي دې حوالې سره که نصیحت کې 50 سر نه کوي که ته چاته پروپورشنلي لاجسټیفیکیشن ورکوي چې دا دومره ګټه د کوم ځای نه راځي یعنی ګټه به سسیز جوړیږي پروډکشن به کیږي سروسز به کیږي
هغه به خرڅیږي، هغه به بیا مخکې منتقل کیږي په هغې کې، بیا اکسپنډیشن چې کوم دي اپریشنل کاسټ هغه به کټ کیږي او منیجیریل کاسټ به کټ کیږي، بیا به تاته څه ګټه میلاویږي، هغه به بیا په 100% کې وي، 2-3-5-8 آخري لس. یعنی موږ چې کله پروپورشنل خبره کوو، خو د دې خلکو ته چې کومه ګټه راځي په ارننګ ایپس باندې، قام په ارننګ ایپس باندې او په آنلاین کاروبار باندې تباه دی، عشق دی، مین دی، او قام تیار خور دی، قام بغیر د محنت نه غواړي چې ورسره روپۍ راشي، او روپۍ هم نه، د ډالرو په شکل کې ورسره مال راشي، او مال فتنه ده. نو څومره چې دا عمل کیږي بار بار دوهراویږي او خلک ډبولې کیږي، خلک وهلې کیږي، نو په دې باندې دا زمونږ زده کړه ده، او دې کې زمونږ آخرت بچ کیږي، مونږ د فتنې نه بچ کیږو، مونږ غیر ضروري مال چا سره راځي، هغه به ګاډۍ لي، هغه به خرچې کوي، هغه به شاپنګس کوي، هغه به بلډنګونه جوړوي، هغه به عمارتونه ودروي، هغه به کاروبارونه کوي، هغه به بچو باندې زده کړې کوي، هغه به راتلونکی وخت به آبادېږي، او چې وخت څومره د خلکو آبادېږي، نو په ژوند کې دلچسپي سیوا کیږي، او مرګ نه نفرت خو جوړېږي، او مرګ وطن نه رایادېږي. نو دا ډېرې ښې خبرې دي ان د لارجر انټرسټ آف د پیپل. لکه دا ضروري ده چې څومره دا خلک پایپو یا دغسې نور ایپونه ډبوي یا ډبل شادرې راځي، او دا خلک برابر مسلمانان ساتي، نو دا د خوشحالۍ خبره ده. په دې خوشحالۍ کې مونږ د ټولو سره شریکي، چا چانه چې پیسې تللي دي هغه مونږ خبر کوي، مونږ به مبارکي ورکوو. که تاسو څوک ملګری معلوم چې پایپو یا بل ایپ یا بل ایپ د هغه نه پیسې خوړلي، هغه لوټلی، نو هغه مینشن کوي، نه صرف مینشن کوي بلکې مبارکۍ سره مینشن کوي، ځکه د دغه خلکو دا اولنی ځل نه دی. دوه درې میاشتې بعد به خبر شي چې ستاسو دغه ورور، دغه ملګری، دغه یار دوست یو ځل بیا چاډ بولی، او بیا فریادونه. نو د دې لپاره فریادونه نه، دوی ته وخت په وخت باندې مبارکۍ ورکول، ځکه په ژوند کې د دوی ډېره ښه عملي زده کړه کیږي، او دوی د روزګار کوششونه کوي. بېله خبره ده چې د روزګار ناکام کوششونه، خو بهر هر انسان په کوشش باندې پړ دی، او کوشش دغه خلک کوي. کوشش څه خو لږه ایپ انسو ته ګوري خوشحالېږي، او چې خوشحالېږي نو خیر دی، که بیا ورپکې په اخره کې سلک ډېر خفګان نه شي، یا چا د یو کس شپږاتل لکه روپۍ دیاړي پونجي چې کومه ده مزدوري جمع پونجي د پلار ګټلې پیسې ډوبې شي، نو دا دغه ډېرې خوشحالۍ په مقابله کې اړو څه خبره نه ده. که یو ورځ به سړی خفه پاتې شي، میاشت، دوه، درې، خو کم از کم خوشحاله پاتې شي، ټولو ته بیا بیا مبارک شي. فورم ودا.